د ټولو لوی خبره دا ده چې دا الیکشن نه دی دا جهاد دی عمران خان کنن جیل کړي او مونږه مشکل کوي او په تقریب کې نو صرف یو خبره باندې په یو ځبان دی چې عمران خان د امریکای نه دا انکار کړی دی چې زه په خپل ملک کې اډې نظر کوم اډې او دا غیب وجا امریکا کاکا خپه شوی ده او تاسو ته پته ده چې امریکا کاکا خپه شي نو بیا څه حالي چې کله افغانستان نه امریکا وتا نو هغه کې زموږ حکومت و موږ نه دا مطالبه وکړه چې تاسو موږ په پاکستان کې اډې راکئ موږ عمران خان ورته واضح جواب ورکړ چې ابسلوټلی ناٹ بالکل نه ولی ځکه چې په افغانستان کې چې څلوېښت کاله کوم جنگ شوی دی د هغې موږ ته فایده څه میلاو شوه هغې لکه کوم فنډ راغلی او که امداد راغلی و آیا په هغې باندې انډسټریز لګېدلې دي په هغې باندې روزګار جوړ شوی دی په هغې باندې ملک ترقي کړې ده که هغه سویټزرلینډ ته د څو خلکو بینکونو اکاونټس ته تللي دي که هغه څه خلکو پرې خپل محلات او جاګیرونه جوړ کړي دي او عوامو ته څه میلاو شوي دي بم دماکې خودکش کلاشنکوف کلچر او بیروزګاری چې په یو کلي کې په یو وطن کې په یو علاقه کې بدمنی وي بم دماکی وي خودکش وي نو هلته به څوک کاروبار کوي هلته به څوک انویسټمنټ کوي نو عمران خان دا خبره وکړه چې زه نور د جنګونو حصهدار جوړېدل نه غواړم زه په خپله ملک کې خپل اختیار غواړم زه د چا نوکر د چا غلام نه یمه که د برابرۍ په بنیاد را سره تعلق ساتئ ساتم خو د نوکر او د غلام پیسې تعلق نه ساتم نو عمران خان دا ګناه کړې ده چې د خپل وطن د خپل قام د خپل خارې په غیرت ننګ کړی دی چې زه غلام نه یمه آزاد قوم یمه زه جنګونو کې نه یمه او زه امن غواړم او زه اډې نه ورکومه دا بل چا لیډر ویلی دي دا ځان ته چې ډېر غټ غټ اسلامي لیډران یادی د دوی حکومت پاتې شوی دی زه چې تاسو نه دلته پوس کوم پنځه کاله دلته د ایم ایم ای حکومت پاتې شوی دی ما ته به یو د اسلام قانون ښایي چې هغه اسلام قانون پاس کړی یو اسلام قانون ورته ښایي د لال مسجد واقعیا په کوم وخت کې شوی وه د مشرف په وخت کې شوی وه که بل وخت کې شوی وه چې څه وخت ایم ایم ای دلته حکومت و په باجول په مدرسه چې اټیک شو په کوم وخت شو په هغه وخت شو چې کوم وخت د امامي حکومت او زه تاسو ته پوس کوم چې موږ خلکو د قران د پاره او د شریعت د پاره اوټ ور کړو کتاب لا نو آیا په دې ملک کې شریعت راغې په دې ملک کې د اسلامي نظام راغې اسلامي نظام خو څه کوي چې یو قانون د اسلامي پاس شوی دی بس وخت کرونه دي حکومت ته چې کله حکومت نه مولانا فضل الرحمن به پکې آخر پیپل پارٹی حکومت دی هغې کې به صداری که هر مسلم لیگ به صداری اگر مشرف حکومت دی هغې کې به صداری او خپله به یو زیه به یو رور به یو دوه بلکې اوسې چې نو تقریبا ټول خاندان الیکشن ته ودرولی دی نو دا اسلام آباد غواړي که اسلام غواړي تاسو ته پوس کوم چې دا اسلام غواړي که اسلام آباد غواړي که اسلام یې غوښتی خو اسلام به راغلی وروسته پر شریعت به راغلی وو موږ له خدای پاک مقرره کړه موږ په جوماتونو کې سولرې ولګولې موږ د عقیدې ختم نبوت د نصاب حصه جوړه کړه موږ د سود خلاف قانون پاس کړ موږ په سکولونو کې ناظر قرآن او ترجمه قرآن شروع کړه دا شریعت کړه نه اسلام خدمت موږ کړی دی د قام آواز موږ اوچت کړی دی د امریکای پستر کو کستر کی مونږ ور کړی دي د غلامۍ نه انکار مونږ کړی دی اسلامایزیشن مونږ کړی دی او د اسلام داویدار دی دي زه د دا لړۍ خلکو توام زما رونو زما مشرانو چې هغه هرې پاټۍ سره وي مونږ تا سره دا وایو چې دا مونږ او سیاست نه دی دا جهاد دی دا د ازادۍ جنگ دی او دې ازادۍ جنگ مطلب دا دی چې عمران خان که جیل کې صرف په دې وجه جیل کې دی چاغه وای چې پاکستان یو خوددار قوم دی یو آزاد قوم دی پاکستان د چا نوکر د چا غلام د چا چاکر نه دی پاکستان به
پاکستانی قوم پاکستانی قوم په اسکا غړای په دنیا کې وخت رہی ان شاء الله د پاکستانی قوم په سترګو کې سترګې ور کوي د برابرۍ په بنیاد په تعلق ساتي مونږ چا سره جنگ نه غواړو خو امن غواړو خو د برابرۍ او عزت غواړو دا منظور ارته کړه ان شاء الله دا غواړی تاسو کړه عزت خپل غیرت پر منن کوئی کړه ان شاء الله